الرحمن الرحیم. تیر درس مونږ ویلو په ډیبټ او کریډټ رولز کې. اوس راځو دغه ډیبټ او کریډټ رولز چې څومره دي، لکه مثال په 15 اکاونټس کې مونږ ډیبټ کریډټ رولز اپلای کوو چې هغه مونږ سره ایسټس دي، ایکسپنس دي، لایبیلیټي ده، انکم ده او کیپټل دي. هغه به اوس په دې 15 ټرانزیکشنو کې 15 ټرانزیکشن موږ لرو. په دې 15 ټرانزیکشنو کې به موږ دا حل کوو ان شاء الله العزیز. پریکټیکلی په هر یو ډیبټ کریډټ رولز کې چې هر یو اکاونټ راغلی دی، په هر یو اکاونټ 15 اکاونټ په 15 واړو به یو مثال ورکوو. خو د ټول نه مخکې دغه یو څه ذهن کې کېنوئ چې تاسو باید د ژورنال دپاره چې کوم دی دغه فارمیټ یاد کړئ. د ژورنال فارمیټ چې دی دا 15 کالمه لري. صحیح ده، 15 کالمه لري. په اولني کالم کې موږ سره څه راغلی دي؟ تاریخ راغلی دی. په دویم کالم کې ډسکرپشن دی. په دریم کالم کې موږ سره ریفرنس دی. صحیح ده، ریفرنس چې کوم ستاسو کوم ووچر یا کوم ایویډنس انسټرومنټ کوم راغه راشي که نه، کوم بیل، دا بیل نمبر به دلته لیکئ. ډیبټ څه شی ډیبټ کېږي؟ ډیبټ مونږ ویلي که نه چې څه مونږ ته راځي هغه به ډیبټ کوو، او چې څه ځي هغه به کریډټ کوو. بس دغه رولز دي، دا یاد کړئ. صحیح ده که نه؟ رولز مونږ یاد کړي دي. نو دا فارمیټ دی. اے بی سی لیمیټډ کمپنی، بیا به ولیکئ ژورنال، بیا به ولیکئ فار د منث آف جنوري 2024. صحیح ده، دا زموږ فارمیټ دی. په دې باندې راځو اولنی ټرانزیکشن ګورو. اولنی ټرانزیکشن موږ سره دی وی پرچیز ا مشین آف 30,000 ان کیش. مطلب دا دی چې په 13,000 افغانۍ باندې مونږ یو مشین واخیسته. صحیح ده، چې مونږ یو مشین واخیسته نو د دې لپاره دا ټرانزیکشن څنګه کېږي؟ ګوره اولنی ټرانزیکشن به لیکلی دی. اولنی ټرانزیکشن کې څه وي؟ اولنی ټرانزیکشن کې موږ سره دوه قسمه اکاونټس راغلي. یو موږ سره مشین راغی او یو موږ سره کیش راغی. مشین ولې راغی؟ چې مشین موږ واخیستو. کیش ولې راغی؟ چې کیش موږ نه لاړ. او مشین موږ سره څه شی دی؟ ایسټس دي، او کیش هم موږ سره ایسټس دي. موږ ویلو چې په ایسټ کې کله زیاتوالی راشي ډیبټ کېږي به، او که کموالی راشي کریډټ کېږي به. نو مشین زموږ ایسټ دی، زیاتوالی پکې راغی موږ به ډیبټ کوو. صحیح ده. او کیش چې کوم دی دا هم زموږ ایسټ دی، کرنټ ایسټ دی. دې کې زموږ کموالی راغی نو دا به څه کېږي؟ کریډټ کېږي. اوس راځو دې باندې پریکټیکلي دا مثال دلته حل کوو. څنګه به حل کوو؟ موږ راځو مثال په اول د جنورۍ باندې، په اول د جنورۍ باندې دا څه شی شوي دي؟ دا ټرانزیکشن شوی دی. زمونږ لاس ته څه راغله؟ مشین اکاونټ. او بل کوم یو راغی؟ مشین اکاونټ چې راغی نو مشین اکاونټ موږ سره په 100 سره په ډیبټ شو. دا ولې ډیبټ شو؟ ځکه چې دا زمونږ ایسټ دی او په ایسټ کې زیاتوالی راغی. همدغه شان موږ سره کیش اکاونټ راځي. ټو کیش اکاونټ. کیش اکاونټ موږ سره ولې کریډټ کېږي؟ ځکه زموږ دخل کې پیسې وي. زموږ د دخل نه پیسې څه شوي؟ موږ لاړې او سم پې واخیسته، مشین هم پې واخیسته. دا اولنی ټرانزیکشن. دویم ټرانزیکشن ته ګورئ. دویم ټرانزیکشن کې څه وایي؟ دویم ټرانزیکشن کې وایي رینټ آف 4,000 افغاني پیډ ویا بینک. یعنی مطلب دا دی چې د بینک په ذریعه باندې مونږ رینټ ورکړه، کرایه هم ورکړه. او کرایه خو مونږ ویلو کرایه زموږ لپاره څه شی دی؟ مصرف دی. اوس ګورو دلته دا دی. دې مثال ته تاسو ګورئ. دویم ټرانزیکشن دی. مونږ سره راغلی دی یو رینټ، کرایه ده. کرایه مونږ څه ده؟ ایکسپنس دي، مصارف دي. صحیح. دویم موږ سره راغلی بینک. بینک څه شی دی؟ زموږ ایسټس دي. ښه، اوس صحیح شو. اوس ګوره مونږ ویلو چې کله ایکسپنس زیاتېږي نو ډیبټ کېږي به، او ایسټ هم زیاتېږي ډیبټ کېږي به. صحیح ده. دا رولز تا ځان ته لیکئ داسې ای اے ایکسپنس او ایسټ. دا چې زیاتېږي ډیبټ، که کمیږي کریډټ.
ډیبټ او د کریډټ. صحیح شو. نو اوس ګوره ایکسپنسز دي، ایکسپنسز زموږ زیات شوي دي نو ډیبټ شو. صحیح ده. رنټ دی. بینک زموږ ایسیډ دی، بینک کې زموږ پیسې دي، مونږ د افکارایي چې ورکول او ختم بیل ورکړه چې لاړ شه چیک واله د بینک نه زموږ پیسې کډ واله، نو بینک نه پیسې چې دی ودرا کړي ویوستي او څه دپاره د رنټ دپاره. نو دا څه شو بینک زموږ پیسې کمې شوې نو مونږ څه کړه کریډټ کړه. د دې پریکټیکلي مثال څنګه کېږي؟ یو مونږ سره راغی دویم ټرانزیکشن دی، خو دغې ټرانزیکشن ته یو تاسو ګوره لیکئ داسې یو نریشن لیکئ. نریشن کې ورته داسې لیکئ چې مثال پرچیز یا همغه ټرانزیکشن هم لیکلی شئ پرچیز ا مشینري، داسې مشینري مطلب مشینري تا واخیسته چې تا ته به پته لګي سبا چې یاره دا پیسې ما د څه په څه وجه مصرف کړي دي، تا ته پته ولګي چې یاره ما مشین اخیستی دی. یو نریشن به لیکئ. صحیح ده. دویم قدم کې موږ سره دا دویم ټرانزیکشن ته راځو چې هغه موږ سره د څه د رنټ او د بینکو. اوس ګورئ مونږ رنټ ډیبټ کوو، ولې چې زمونږ رنټ زمونږ دپاره رنټ اکاونټ زمونږ دپاره چې دی ایکسپنس دی، ایکسپنس زمونږ زیات شوي دي په 100,000 سره په 4,000 سره. صحیح ده. او ټو بینک اکاونټ بینک نه زمونږ پیسې وتې دي. صحیح ده. دا به څه شي کریډټ وشي. ولې به کریډټ شي؟ ایسیډ کې کموالی راغی. ولې ډیبټ شو؟ دا په ایکسپنس کې زیاتوالی راغی. صحیح ده. او دې ته به ولیکي نریشن کې چې رنټ پیډ ویا بینک هماغه ټرانزیکشن راواله ولیکه څه پروا نه کوي. بل ټرانزیکشن دی موږ سره پرچیز پی سی پرسنل کمپیوټر. صحیح ده. پرسنل کمپیوټر په 100 روپیو واخیسته په 2,000 افغانۍ باندې فرام علي ان کریډټ. اوس ګوره په قرض باندې واخیسته، نو په قرض یې چې واخیسته په قرض یې واخیسته نو دا به د قرض کاته کې لیکل کېږي. همدغه شان زمونږ لایبیلیټي راغله. قرض زمونږ څه شی دی؟ مسؤلیت دی، لایبیلیټي ده. لایبیلیټي چې زیاتېږي څه به کېږي کریډټ کېږي به. صحیح ده. لایبیلیټي چې زیاتېږي وګوره څه به کېږي کریډټ کېږي به. صحیح دی که نه؟ اوس ګوره دې کې موږ سره 2 اکاونټونه راغله. دا دی دریم ټرانزیکشن دی. یو موږ سره پرسنل کمپیوټر راغی، یو موږ سره علي راغی، علي نه موږ قرض اخیستی دی. صحیح ده. پرسنل کمپیوټر دا خو زموږ ایسیډ دی که نه، موږ خو ځان دپاره اخیستی دی، نو موږ څه شو دا ډیبټ کېږي که نه. موږ چې څه موږ ته لاسته راځي هغه به ډیبټ کوو. دا موږ ته کمپیوټر لاسته راغی موږ ډیبټ کوو. ولې ډیبټ کوو؟ زیاتوالی پکې راغی. اکاونټ پیبل دی، علي ده، علي لایبیلیټي ده، مسؤلیت دی. دا به موږ په آینده کې ورکوو که نه. نو دا موږ څه شو موږ چې موږ په قرض کې یا په لایبیلیټي کې زیاتوالی راشي دا به کریډټ کوو. اوس ګورو راځئ په دې باندې دا دلته حل کوو. دریم نمبر ټرانزیکشن دی. دریم نمبر کې موږ څه لیکو؟ اول موږ سره څه شی راغلی دی؟ پرسنل کمپیوټر پی کمپیوټر اکاونټ. کمپیوټر زموږ ایسیډ دی، ایسیډ زموږ زیات شو په 100,000 سره په 2,000 سره. صحیح ده. همدغه شان راځو علي نه موږ دا په قرض باندې اخیستی دی. علي زموږ دپاره څه شی دی؟ اکاونټ پیبل دی. ټو اکاونټ پیبل 100 روپۍ 2,000. زموږ چې لایبیلیټي زیاتېږي نو کریډټ کېږي به، نو موږ کریډټ کړه. همدغه شان دې ته به لاندې څه ولیکي؟ مطلب پرچیز پی سی آن کریډټ چې هر څه ورته لیکي بس چې تا ته صرف پته ولګي. صحیح ده. بل ټرانزیکشن ته ګورئ. بل ټرانزیکشن ته ریسیو ډسکاونټ. مونږ چې دی یو چا نه سامان واخیست هغې کې مونږ ته ډسکاونټ راکړه او 1,500 روپۍ په کیش کې راکړه، 1,500 یې نغدې راکړې. نو ګوره ډسکاونټ ریسیو چې کوم دی دا ګوره څه دی؟ عاید دی که نه دی؟ ریوینیو ده، انکم دی، تا لاسته راله.
صحیح ده. او دا پیسې چې کله ته راواخلې دا به چېرته اچې داخل کې کیش به دې پې زیاتېږي ایسډ به دې زیاتېږي. نو دا اوس ګوره دې کې موږ سره اخرنی ټرانزیکشن دی دا وګوره 4 نمبر سیکنډ لاس دی کیش راغی او بل ډسکاونټ ریسیو راغی. ګوره ډسکاونټ ریسیو زموږ څه شی دی عاید دی څه شو عاید کې زموږ زیاتوالی راغی نو دا به څه کېږي کریډټ صحیح ده. او همدغه شان کیش زموږ ایسډ دی دې کې چې زیاتوالی راشي دا به څه کېږي ډیبټ راځي. اوس یې کوم ګوره دلته حل کوي پریکټیکلي مثال پې ورکوو. سمه ده 4 نمبر زه لږ زکام یم مه بخشش کوئ. موږ سره څه شی راغلی دی کیش دغه کوم کیش زیات شو کیش اکاونټ زموږ څه شو زیات شو په 100 روپو سره په 1500 سره چې دا ایسډ دي. ولې زیات شو څه د وجې زیات شو د ډسکاونټ ریسیو د وجې ډسکاونټ ریسیو د وجې زیات شو. ولې زیات شو ځکه چې مونږ عاید لاسته راغلی عاید څو روپۍ دي 1500 صحیح شو. نو مونږ به دلته څه ولیکو نریشن کې ډسکاونټ ریسیو صحیح ده بس ولیکئ مطلب مونږ ډسکاونټ ریسیو کو او آن پرچیز مطلب سم واخیسته نو د هغې د وجې مونږ ډسکاونټ ریسیو کړو صحیح شو. اوس زمونږ اخري ټرانزیکشن دی ښه اخري ټرانزیکشن څه ټرانزیکشن دی وایي کیپیټل انټروډیوس بای قدرت 50,000 ان کیش. مثال 50,000 روپۍ چې دی قدرت بزنسمین دی 50,000 روپۍ بزنس ته راوړي. دې کې موږ سره 2 اکاونټونه راځي. 5 نمبر انټري ده یو اکاونټ موږ سره راځي د څه شي کیپیټل صحیح ده که نه او بل اکاونټ موږ سره راځي د کیش نو موږ لیکو کیش او بل کوم دی کیپیټل. ښه اوس ګوره دا زمونږ ایسډ دی کیپیټل ایسډ دی او سوري کیش ایسډ دی او کیپیټل کیپیټل دی صحیح ده. نو ایسډ کې زمونږ څه شی راغلی دی ایسډ کې زمونږ زیاتوالی راغلی دا دی زیاتوالی نو دا به څه شي ډیبټ به شي. کیپیټل دی کیپیټل موږ سره چې دی دا په دا چې دی کې چې زیاتوالی راشي دا به څه کېږي دا به کریډټ کېږي صحیح ده که نه د رول مطابق. دا وګوره کیپیټل دی دا صحیح شو زیاتوالی پکې راغی کریډټ ایسډ دی کیش زیاتوالی پکې راغی ډیبټ. دا به اوس موږ څه کړو دلته به حل کړو. 5 نمبر ټرانزیکشن دی 5 نمبر یعنی ډیټ کې موږ ویلو 5 تاریخ باندې نو زموږ کیش انټروډیوس شوی دی کیش اکاونټ دا به څه شي 50 سره به دا به ډیبټ شي. او همدغه شان 2 کیپیټل دا به څه شي 2 کیپیټل اکاونټ 50 سره دا به کریډټ شي. موږ به څه ولیکو دلته نریشن کې انټروډیوس کیپیټل بس مطلب انټروډیوس کیپیټل موږ کیپیټل بزنس ته راوړو. اوس که ته دا سیټ جمع کړې او که دا سیټ جمع کړې دواړه به یو شان راځي. که دې دواړو کې فرق راغی پوه شه کوېسچن دی بیا هم غلط دی ګوره. او ډیبټ کریډټ ټول ته به ډېر زیات اپلای کړي سوچ کې صحیح ده. دغه زمونږ چې دی یو کوېسچن و او دا هم حل کړي انشاءالله امید دی په دې به پوه شوي یې. ښه دقیق یې وګورئ که بیا هم څه کوېسچن و نو مانې په کمنټ کې کولی شئ. همدغه شان کیدای شي کنټیکټ هم پکې چې بعضې ملګرو سره وي سټوډنټانو سره کنټیکټ هم کولی شئ. زمونږ دا پیج در سره د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ شیر یې کړئ ملګرو سره شیر کړئ. مننه کورم ودان.